هغه پټ ته پنارې نو آبادی وګوره د پورن دا دې ته ویل کېږي دا زمونږ علاقه ده جی او خاص کر بیا زمونږ چې کم کورونه دي زمونږ چې کم خپل چم دي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدر منو تاسو ګورې همدم ٹی وی زما تاسو کوربه شپ الله. عموماً بجی مونږ تلو چکر الله اختر کې خو بیا خصوصا بتلو کلا کشمیر او کلا کاغان کلا نهران چکر به زمونږ همیشه او خو بدقسمت نه چون کې سکالی سوامی ډیر زیات رامات ته هغې وجه را چې ډیره اوږده مړم والا پیاده ډیر زیات راوختو بر یو غر دی هغې ته راختلی جی او سندوانه خټکی وغیرہ هم راغستې مونږ ویدل پس د خپل لوکل ایریا به وګورو. بالکل ماته مخامخ چې کوم زینه دي نو زه تاسو نور زیات انتظار نشم را کولی مخامخ ویو که تاسو ولیدم نو تاسو به واقعي چې دا خو تا په کار ده چې مونږ ته دې ویلی وی ته دومره ښایسته ځي ته ختلی دا خو لکه د پورن آبادی داسې پرته ده لکه زما په دې ورغوي کې چې پرته یو بیا د هغې شاته مضافات چې کوم دي غرونه چې کوم دي شاته مخامخ زه دې غرونو ته ګورم دې کورونو ته آبادیانو ته ګورم ډېر ښایسته منظر دی ماشاءالله. نو بس مونږ وی مونږ به د خپل کلی مونږ سره د ډرون کیمرې سہولت نشته نو مونږ به د خپل کلی بره وخېجو مونږ به وخېجو د خپل کلی به وینو ټیک نه ده. نو تاسو هم دا کلی وګورئ نظارې وګورئ او خوندونه ته والګې چاپېره او دا شنه شنې پټي وګورئ دا شین شنې شنې ونې وګورئ او د پورن آبادی اوس ما تاسو ته د بیک کیمرا باندې ښیم دا آبادی چې ده جی دې ته ویلی شي پورن. بدقسمت نه داسې وشوه چې ما سره چې کومه کیمره ده هغه ما هیره کړه زمونږ چونکې خیال نه و چې مونږ به بر راخیو چونکې مونږ د لارې نه راوختو که نه ما سره ډېره ښه کیمره وه هغې به ډېر ښه زومنګ کړی وه ما به تاسو ته د علاقه د نږدې نه هم ښودلې وه بهرحال زه به د موبایل نه سره لږ ډېر ټک پک کار والمه دا چې کومه ایریا تاسو اینئ که نه او تاسو ته ښکاري نو دې ته پورن ویلی کېږي. ښه او پورن معنی خو یې تاسو ته معلومه ده چې څوارلسمې سپوږمۍ ته ویلی کېږي. نو که تاسو دا سوچ کوئ چې دې ته څوارلسمه سپوږمۍ ولې ویلی کېږي نو اوس سوچ وکړئ اوس درته ښایم ښا چې ولې ویلی کېږي. دا وجه ده شاته دا آبادی وګوره هم ډېره آبادی ده بیا د دې آبادۍ په دې لمنه کې مخې ته وګورئ د شورګرو ته وګوره د چاول چې کم فصل لی هغې ته اوس ګوره تیاریانې روانې دي. څه غنم به تاسو ګورئ او دا چې کوم پټي د غنمو نه علاوه ښکارېږي نه دا اوس چاولو ته تیاری چاول او دې بیک سایډ باندې هم تاسو کتلی شئ د دې پټو نه شاته چې کوم آبادی ښکارېږي په تیره تیره بیا دې وخته که زه را شمه به کیمره لږ واپس کړمه نو دا په قتم ډېرې زیات لږ دې خوښ شوم دا تاسو ته چې دا شورګري ښکاري که نه دا څنګه چې ما تاسو سره تذکره وکړه چې دې کې دا څه چې کوم زیړ ښکارېږي دا خو آلرېډي غنم دي ټیک شو خو چې دا کوم خالي پټي ښکارېږي نو دا اوس چاول چې کوم فصل لی هغې ته دا تیارول چې دې نه شروع دي تیارېږي ډېره ښایسته آبادی ده نور لږ شاته شو زموږ نه او دې سره سره بیا به لږ تاسو لږ کته راولمه نو دا ونې چې درته ښکاري دا ونې ما دې ګوتې سره څنګه دې ونو به دې مینځ کې به درته اوبه ښکارېږي دې ته نهرې پورن وایي دا زموږ د پورن چې کوم نهر دی مونږ ورته خوړ وایو دا هغه خوړلې او د دې شاته بیا به تاسو ته هم آبادی ښکارېږي دې ته ګنبد علاقه وایي ګنبد سره سره به شاته دا چې کوم سور دغه ښکارېږي دا کرش پلانټ او د دې شاته چې کوم آبادی ده نو دې ته بیا اواری ویل کېږي کوزاواری د دې شاته هم ډېرې علاقې دي چې کډونه میرجلې او د شاته علاقې ښکارېږي هغه بره روډونه ختللې په دې غرونو کې بره بره سینکاوه روډ ختللې شاته وګورم هغه شاته مندوریا علاقه ده زما په خیال آی تھینک مندوریا علاقه ده شاته آبادی ښکارېږي او داسې په کته راشئ نو په کته هم ډېره لویه آبادی ده هغه کته بیا که تاسو سوچ وکړئ په دې غر کې نو زما په خیال چې دا به پیشلوړي که غلط نه شمه نو ډېرې علاقې دي انجوای وکړئ مزه ته والی او که ټایم ملاو شي نو چکر راولګوئ تھینک یو سو مچ. او د دې نه هټ کر د پورن چې کومه پراپر آبادی ده د دې په بیک سایډ باندې تاسو وګورئ شاته رپته یعنی چې کوم سایډ ته نور راخیږي هغه سایډ ته تاسو وګورئ نو دا غرونه نه دي دا سړی لکه هغه لیلې لیونۍ کوي لکه چې کوم خایص الله دې غرونو کې خو دی دی په تیره تیره زه تاسو ته غرونه لږ زوم کمه نو دا تاسو وګورئ په دې غرونو کې دا آبادیانې وګورئ جی لپاسه خلک ختلی دی جی په غر غر سرونو ته ختلی دی که نه شاته وګورئ جی او هو هو کیا شاندار منظر ہے جی او دا مونږ د دې دیاله اختر اختر یو نو که تاسو داړه خمو ګورئ نو ټول چې دی جی یو ډیر ښایسته منظر
یو ډیر او دای ماتا ستووی او دلته نهرې پورنم ده خبر هلاغه بل حال دخ کاری د دې زینه هغه پټ ته پناره نو آبادی و ګورې د پورن دا دې ته لکی دا زمون علاقہ دجی او خاص کر بیا زمون چې کم کورونه دي زمون چې کم خپل چم دي نو هغه دا د خازمه د ګوت سره اوس ګورم دای نو ما چې په ګوت راخ کړه دې ته زمونګه قاضی آباد ویل کیږي او زمونګه ټوله فیملی چې داغه دلته پاتې کیږي مونږ نه شاته چې کم آبادی ښکاریږي د لپاسه د لپاسه دای د ما چې په ګوت یې خو دې دا آبادی دې ته ډیرای ویل کیږي ډیرای او د دې شاته د دینه بیا شاته دنیا علاقې دي اس نومونه مال لازی الا ګرام او دا چې لا ګرام دې کسرې جی او د پورته جی پرنا کا د علاقې دي کنه او د دې سره لګ دې خو سیټ تر کوشي دې ګسړخته دا ګسړخته چې کومه آبادی بیا تاسو ته بده پلین کې ښکاریږي دې پلین کې کته نو دې ته بیا دونکاچا ویلې کیږي دونکاچا او دې سره سره بیا د دې خو راشه نو بیا تاسو ته د الو چو د بنګلې شاته چې کومه علاقې دي جی په پورته ځای کنه اغه برابر غرونو تلار شي دې ته بیا دغه ویلې کیږي دا دغه علاقو ته ټوا ډېرې او مطلب دا رکھنا داسې فیضا الګرام او شوال او مکړه د علاقې دي جی فیضا د دینه کته د پورن ز تاسو سره پراپر آبادی نیخ پنیغه شریکوم د تاسو کتلې شي او دا چې دنه د بازار صورت حل گاډی نیم بکم ښکاریږي یو خستا کله منظر به تاسو کلم نه کتلې ډېر خواري می کړی دا تلې ما کافی لار می وهلې د پیاده دا منظر می تاسو سره شیر کو او ډېر خستا ویو دې زکه هوتا د سوال لسمی سپګمې ویل کیږي پورن دا یقینا ډېر خستا زیری او څنګه چې پورن خکولې دې تکه سي د پورن خلک هم خکولې دې تکه سي د پورن خلکو اخلاق هم خکولې دې مل مدوس خلک ته خو بد ارزي وي دا نه ویو خو الحمدلله په خپل خلکو فخر کوم مل مدوس خلک ته ډېر ښه خلک ته راشي پورن نظارې مو ګورئ خو په الحال نه په الحال لاکډاون دي حالات خراب دي کرونا ایشو پیس هغه پالو کوي خپل قربش په الله ته اجازه ورکړي ګورئ همدم ټي وي الله پامان.